نشته، هغه خلک نشته، هغه د خاورو نه لاندې دي. نن هغه خلک لګیا دي زمونږ په اسلام او په دین پسې ملنډې کوي، مسخرې کوي، خو هغه خلک خاموشه دي ځکه چې په هغوی کې لشه نشته. څنګه چې هغه کارټونیسټ و چې هغه بې حرمتي کړې وه، الله جل شانه د هغه سره کوم کردار وکړو چې هغه چې کوم خلک وو هغوی هم حیران وو چې دې بدبخته ته دا اور د کوم ځای نه ولګېدو. خو د اور لګولو والا ځای خو شته، الحق هغه رب شته. وایي ته چېرته یې عمره شه راپورته دوباره لږ خو وګوره دا حال چېرته مې هم په زړه کې نه دي راغلي، نه به تاسو زما د خولې نه داسې الفاظ اورېدلي چې موږ په ډېر بدنصیبه ملک کې اوسېږو. دې خاورې ته دې ملک ته موږ همیشه په درنه سترګه باندې کتلي دي. خو نن مې زړه ډېر زیات خفه شو او زړه له مې راغله چې واقعي موږ په یو ډېر بدنصیبه ملک کې اوسېږو، په هغه ملک کې چې د هغې حکمران د خپلې کورسۍ د بچ کېدو دپاره کم حد ته ځي. لندن ته د ورځې 2 ټریپه لګولی شي، دوبۍ کې ناست دي د خپلې کورسۍ د بچ کېدو دپاره راغلي دي، میټینګونه کوي. خو نن د هغوی سره دومره ټایم هم نشته دی چې په سویډن کې کومه د قرآن مجید بې حرمتي شوې ده چې د هغې دپاره یو اواز اوچت کي چې نه دي کېږي زمونږ د قرآن مجید بې حرمتي، نه دي کېږي زمونږ په اسلام پسې ملنډې. نن د هغې خلکو سره 2 منټه نشته چې یا یو پوسټ وکړي یا یو ویډیو جاري کړي. څنګه چې راځي او د IMF دپاره IMF ته منتونه کوي، سوالونه کوي، د پیسو دپاره روزانه کانفرنس یې کوي، تاسو ته به ویډیو په ذریعه باندې ښکاري. خو نن هغه حکمران په دې باندې غلی دی په سویډن کې چې کوم د قرآن مجید بې حرمتي شوې ده، چې کوم بدذاتو هغه ویډیو هم تاسو سره زه نشم شیر کولی ځکه زموږ زړه ته خو تکلیف ورسېدو، خو ستاسو زړه ته به هم تکلیف ورسي چې په سویډن کې څه کسان راولګېدل او د جومات مخې ته هغوی نعوذ بالله توبه استغفار قرآن مجید یو بل ته پاس کو او په لتو باندې وهو. په دې باندې د روس چې کوم صدر دی، د روس چې کوم وزیر اعظم دی، هغه ولګېدو او قرآن مجید یې په خپل زړه پسې راونیو او دا الفاظ یې وویله چې په یو دین پسې هم ملنډې نه دي پکار او قرآن مجید یې په خپل زړه پسې راونیو. خو نن زموږ حکمرانان په دې باندې خاموشه دي. په حیثیت مسلمان زه د دې خبرې مذمت کوم. په سویډن کې چې کومه بې حرمتي شوې ده نو د دې خلاف موږ له اواز اوچتول پکار دي. دا د ځان سره یاد ساتئ او په دې خبره باندې سوچ وکئ چې الله جل شانه فرمایي وایي د قرآن مجید حفاظت زه کوم، د جومات او د مدرسې حفاظت زه کوم، دا زما دي. نو تاسو ته وړوکې غوندې مثال در کوم، څومره مدرسې دي په دې پاکستان کې، څومره مدرسې جوړې شوي دي، څومره جوماتونه جوړ شوي دي. نن په خپل ګریوان کې سر ښکته کا، آیا تا یو 100 روپۍ په دغه مدرسه کې ورکړي دي؟ آیا تا په دغه جومات کې 100-200 روپۍ لګولې دي؟ دا الله جل شانه چلی. نو د دې حفاظت کوونکی هغه رب دی، هغه په خپله باندې د دې حفاظت ذمواري اخیستې ده. خو نن ما او تا ګوري موږ خو هېڅ هم نشو کولی، خو کم از کم اواز اوچتولی شو. زه په دې خپل پیج باندې د دغه بې حرمتۍ خلاف اواز اوچتوم چې دا چې کومه بې حرمتي شوې ده نو دا نه ده پکار. او دغه پولیسو دغې هلک له اجازت ورکړی دی باقاعده ورته ولاړ دي سیکیورټۍ ته چې څوک ورته نقصان ونه رسوي. خو د هغوی زړونه روغ دي چې نشته په مسلمانانو کې د عبدالحمید د سلطان عبدالحمید غوندې انسان نشته داسې حکمران چې څنګه سلطان عبدالحمید و الله دې قبر د نور نه ډک کي چې د هغه حکمراني وه. نشته د عثمان غازي غوندې حکمران نشته چې ګوره د دین او د اسلام خلاف یو کار هم وشو نو ګوره بیا به خفه کېږئ نه. او زه در روان یم جنګ ته زه هر ټایم تیار یم. نشته هغه خلک د خاورو لاندې دي. نن هغوی ته هم پته ده ځکه هغوی په داسې طریقه باندې د قرآن مجید بې حرمتي کوي. زما او ستا ایمانونه ګوري چې آیا د مسلمان ایمان مضبوط دی او که نه؟ آیا هغه مسلمان چې د خپلې کرسۍ دپاره شپه او ورځ لګیا وي، آیا هغه مسلمان کې دومره غیرت شته چې زما خلاف راوچت شي؟ په دې چې کوم کسان دي په دې کې د قرآن حافظان هم شته چې هغوی د قرآن حافظان دي، خو نن د هغوی یو اواز چا وانه اورېدو چې د دې خلاف راوچت شو او د قرآن مجید چې کومه بې حرمتي شوې ده چې د دې خلاف یې اواز اوچت کړی. نشته، هغه خلک نشته، هغه د خاورو نه لاندې دي.
نن هغه خلک لګیا دي زمونږ په اسلام او په دین پسې ملنډې کوي مسخرې کوي خو هغه خلک خاموش دي ځکه چې په هغوی کې لشه نشته. والله دې دغه خلک خپل مقام ته په خپله باندې ورسوي او انشاءالله د خپل رب دا امید ساتو چې ډېر زر به انشاءالله العزیز دغه خلک موږ ته الله جل شانه ښایي ځکه چې داسې ډېر خلک هغوی بې حرمتیانې کړي او الله جل شانه ورسره هغه کردار کړی دی چې هغه ټولې دنیا ته رابطه شوې ده. څنګه چې هغه کارټونیسټ و چې هغه بې حرمتي کړې وه الله جل شانه د هغه سره کوم کردار وکړو چې هغه چې کوم خلک وو هغوی هم حیران وو چې دې بدبخته ته دا اور د کوم ځای نه ولګېدو خو د اور لګولو والا ځای خو شته الحق هغه رب شته. موږ د خپل ربه د امید ساتو چې انشاءالله العزیز چې دې خلکو ته به عبرتناکه سزا ورکوي. تاسو د زړه نه دغې خلکو ته خیرې وکړئ چې یا ربه دغه خلک خپل مقام ته ورسې یا ربه او دې مسلمانانو د ټولو دنیا ته وښې ربه چې داسې کار کم کړی دی او هغه نه داسې قسم عبرتناکه سزا میلاو شوه. چېرته مې الله خاد آباد او خوشحاله ساته. د لوی الله په امان.